پیشمنه د سنت ته او سنت چی ورته وی نو مطلب دار چې پرې خوده ګنا نه ده. او د عوام بیر ته پوسونه کې زمونږ ټلیفون باندې یو شی بل شی باندې چې پیشمنه ما نه دکړه نو روزه می صحیح ده وکنه نو بغیر د پیشمنی نه روزه نیو د صحیح دی روزه صحیح ده خو سنت طریقه ته پاتې شو پدې پیشمنی کې الله سبحانه تعالی ډېر برکت اچولې. رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیثونه اورو هغه وته کې دی امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت راوړل د ابو سعید الخدری رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم السحور اكله برکه د پیشمنی په خوراک کې الله برکت اچولې فلا تدعوه بريدي ما ولو ان يجرع احدكم جرعه من ما اگر ک یو له پوبر والی ویس کی یو غټو بخو پیشمنه کوا دګدا مسله ثابت شو چی د پیشمنی سم مقدار نشته چې رسول صلی الله علیه وسلم د غټو کو یوک برکت په ګډیر زیات ته اغه برکات سدی یو صورت ذکر کوم بتا دی سره یو برکت تا دی چې په انسان کې طاقت راشي د عبادت ته پاره نن دی پیشمنه وکو سبال به قران تلاوت وکي درسونو ته بکې نه عبادتونه به وکي ذکر اوسکار وکي پیشمنه نه کړه سبا ګډوډ پروت سب مطلب شو دویم برکت پکې دا دی چې د بدو اخلاق نه پیسړې بچ کی ها دې ماته سکو ذات کولې خوراک څخه کړي نو طبیعت برابرې نو روزه سر ته نه خېږي روزه سر ته نه خېږي نو طبیعت به برابرې خا یو برکت دا دی چې روزه بدت اسانی نو شوق بد ډیریږي د روزو سره ځکه چې چلته دې دل سره روزه ته اسانه شو کنه نو ستاسو په مستقبل کې به اراده لري چې نورې بم نیسم یو برکت پکې دا دی چې د رسول سم تابعداري پکې ده یو برکت پکې دا دی چې تجود به وکي سحور سحر ناغسته شی پېشمنی دا وخت اولاد مؤمنان وبركي وبالاسحار هم يستغفرون پښمنی په دې ټیم کې د مؤمنان تهجد کې بخانه غوړ نه دا برکت دلته شته بل برکت پکې دی چې د يهود او د نصارو مخالفت پکې دی حدیث مت بیان ک یو برکت پکې دی چې د سحر موز بده جمع سره وکي رسول سلام د پښمنی د خوراک ته مبارک خوراک ویلې عرباد ابن ساري رضی الله عنه روایت ته امام ابن ابي شيبه امام احمد راولې ودعاني النبي صلى الله عليه وسلم الى السحور في رمضان رمضان مش رسول صلى الله عليه وسلم پیشمنی دعوت را کوی رازا پیشمنی او ما سروک نی رسول سموی چی هلم الى هذا الغذاء المبارك رازوی دا مبارک خوراکوک برکتونو والده دغ روایت چی ما تاو سزکر کد ابو سعید الخدری رضی اللہ پایی کی دادی گردی دغوک کیه دی فإن الله عز وجل وملائكته يصلون على المتسحرين الله بدي خلق بني سناغان وي او ملائك دي خلق د پار بخانغ واڑی کم خلق جی پیشمنی کہ تا گورم تہ معمولی خبر اخ کر ہڑی گھٹا خبر ہے یہ روایت کی در ازی چی امام نسائی رحمہ اللہ روایت راوڑے یو صحابی پر رسول صلی الله علیه وسلم سره او هو تسحر او پیشمنه کو نو رسول صلی الله علیه وسلم انها برکه اعطاکم الله اياها فلا تدعوه دا خو یو برکت ته لته سول درکړه می پرې دی خا به د سمر اندازې کې د بنګ مخ کې کول پکار دی نو سنت طریقه در چې بنګ ته به نږدې کې او صحابه کرام وغه مقدار نقل کړه لکه د صحابه کرام په منځ کې په صحیح بخاری کې د روایت ته صحابه کرام په منځ کې د بار شو چې رسول سم به پښمنه سمره مخ کې کو نو انس بن مالک رضی الله عنه چې یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم او زید بن ثابت رضی الله عنه تسحر دغه پښمنه وکړه فلما فرغ من سحورهما کله چې دوی پېشمنی نه فارغ شو قام النبي صلى الله عليه وسلم الى الصلاه فصلى رسول الله منزل الله منزله اغوي انس بن مالك رضي كم كان بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاه
دی پښمنین پاره غېده او منځکې نه نوته د منځکې څومره ټیم او روایت کې دې سره چې بانګ بانګ نه مور اقامت یعنی د اقامت او د رسوس پاره غېده په منځکې څومره ټیم وی قدر ما يقرا الرجل 50 ايه دغه سره چې 50 ایتونه د قران وای او 50 ایتونه چې معتدل وي پاره نو بعض علما دولس منټه ذکر کوي بار سوارلس او بعض لس منټه خو لسو په خواو شاکی نو دینه دا ثابت شو چې پېشمنه به کوم ټیم کې منځ ته نږدې او دا سنت طریقه ده په دې کې د يهود و نصارو مخالفت یو حدیث کې دی راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی لا تزال امتي بخير ما اخروا السحور وعجلوا الفطر زما امت هغه وخت پوری بدوی کی خیر پروت چې سو پوری دوی سکی پښمنه نا وخت کی روجماته وختي کی وختي مطلب نه چې دغه مخ کی کی نور دوبې دونه مطلب نور دوب شو بس روجماته پدې کې رد دے په دوه قسم خلکو باندې زمونږ په علاقو کې بعض مؤذنین سجل کوي قصدن عمدن د سحر د راختون یو 15 منټه یا 10 منټه مخکې بانګ وي لیدم چې کینم لري وي د دې لپاره چې خلک مخکې د خوراک نه بنشي د غیر شرعي طریقه ده صدیګی کار نشته ته بانګ په هغه ټیم وي کم ټیم چي دي خباسي چل کوي نور ډوب شي دا غینه او درې سرور منټه بعد باندې وی چې خبره یقیني شي د غیر شرعي کار هل ته رسول سموي پېښمنه نه وخت کوي او رو جماعت وختي کوي او تبه کې دا قصه کوي نو به خو موږ محروم کړو لري او رسول سلام د يهود مبارک دا خبره ذکر کړې د اهل کتابو چې اغه سي چل کوي لان اليهود والنصارى يؤخرون اغوی رو جماعت لیٹ کئی او پیشمنے پا دی طریقہ نگی کم جن مسلمانانو نو منگ تشریتوی تا سو مخالفت کوئی نو دا مسئلہ یاد ساتے بلا مسئلہ دغه ٹیم کے اکثر دیسی ہوشی چی پیشمنے سڑے دوم را لیٹ کی چی بانگ پی ہوئے نا دوم را ام لیٹ کوا دوم را فاصلہ پرید دا بانگ و دا پیشمنی پا منز کی چی او دس پگی کی ځکه چې بیا به باندې بانګو نو خوراک باندې بم پوه نشي او س په او د سم پوه نشي منځور هم پوه نشي زمو خلک دا چی باندې مین دي کوم چې سره د تیغه کوشش کی چې اخ مؤذن او الله یو دغه ټیم کې د اخیری ګوټ بده چی کوي چې دغه زی بوره چې وره سید سناشنا خبره ګوره د شیطان ګوره د ناشنا چلو نه کوي لکه کدا الله دې طرف نه نهي کنه موږ دوه ورځې مو کې کینو کینو کنه کینو چې کله ته الله نه ویلي لکه چې سړی سره پاسې پېش دغه نه ودا ناشته نه و یا دا کوم چې بخیلان دي په قصې نه کوي خدای سړی ناشته و نه لړ بګی کار ما سپخین کوشش وکړو کو ډوډۍ دې مزه نه و نه کړه راغه واپس کور ته ما خام ته نږدې اوس دې ټیم کې کدی دی ببل کار کې مصروف کوم سنا خوري او اس پر وای نه خو سبحان الله الله تعالی طرف نشي چې نه سبا نه خوري سبا نس کې به شیطان مونږ ته 2 منټه به بانک ته پاتې دې کوشش کی چې 2 منټه کوم سو خوري او چې دې کوم سو اس کې زیرا زیب دی وبوله دا غړ بول بول وبوله به زیرا اخري دا کې او دا شو ته خوږی شي دا وخت نو لګ مخ کې ځم پاره غک زن پاریغه که چی دا او دست تیم ده تا میلاوش اخرانی مسئله او مختصر ده دا رو جماعتی آده که دن نراله چی رو جماعتی مستحب طریقه سده وقتی کول چی سنگ نور دوبشی نو بس رو جماعتی که بیدا مسئله ساتی چی گورد دا تعلق دا غصر نساتی دا بانگ سره وسی علاقه که نور دوبشی و بانگی نده ویلی سبکی رو جماعتی رو جماعتی ول او نیول د بانک سره تعلق نه ساتي سحر روخته موزن نشتی روجه ونیس بس باندې خوري نور دوب شو موزن نشتی روجه ماته
نور ډوب شو تا ته پتره چې مؤذن نور ډوب شوی دی خصوصا کوم خلک چې بانډو کې اوسیږي او ته خخ کاری نور ډوب شو مؤذن لا بیا هم پنځه منټه بعد بانګ وي خیر پنځه منټه مخکې روزه ما تک ځکه چې مسله څه پورې تړلې شوې ده نور ډوبېدو پورې نو دې کې مستحب طریقه ده تادی کول او بیا مستحب طریقه ده چې په تازه کجرو باندې وکي د رسول سم طریقه و انس بن مالک رضی الله عنه روایت ته امام ابو داود امام ترمذی راوړي چې رسول سم به روجما تولا على رطبات فتازه كجرو فان لم تكن رطبات كتازه بني فتوميرات نبي زلي كجري فان لم تكن توميرات حسى حسوات من الماء نبي بوسكلي نو سنت طريقه دار چ روجما ته پسو کې فكجرو باندې او ده لازم نه موږ سره سنت ته کې وي وره یو سړی روجه ما تکړه او په دغه ورغه په روحبزه باندې یا په پکوړې په سموسه باندې ورای نو دا روزه ماته صحیح ده کنه صحیح صحیح ده